د لوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشلی نامه پیل کوم. د هیواد په ساتنه کې د ځوانانو حقونه او واجبات ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دی: انهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. اجبالا یقینا دوی زوانانو چې په خپل رب باندې ایمان راوړی وو او هغه ته الله جل جلاله سملار خود لیوا. زګوهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دې چې هیڅ شریک نه لري، او زګوهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وی پاغه او دغه په آل او په ملګرو او پاغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکی سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، د ځوانۍ پړاو د انسان د عمر د مهمو پړاوونو د جملې څخه ګڼل کیږي، ځکه چې دغه پړاو د بدني پیاوړتیا او همدارنګه د فعالیت او د ورکړې او د پراخې هیلې او د امید یوه دروازه ګڼل کیږي او د ژوند چارې په سمه توګه سره ځوانان کولی شي پرمخ یوسي. بې له شکه چې ځوانان د دغه امت ستنې ګڼل کیږي او د دغه امت زړه او پیاوړي هڅوونکي او مرسته کوونکي ګڼل کیږي. هیڅوک نشي کولی چې د هیوادونو په جوړونه کې د ځوانانو د مهم رول څخه انکار وکړي. همدارنګه د امتونو د ودې او د پرمختګ په برخه کې هم د دوی د هڅو هیرونه نشي کولی څوک. قرآن کریم هم د ځوانۍ د پړاو په هکله بیلابیل آیتونه راوستي دي چې دغه پړاو ته یې د پیاوړتیا او د قوت پړاو ذکر کړی دی، او دا یې د دوو کمزورو پړاوونو په منځ کې راوستی ده چې یو د ماشوموالي پړاو دی او بل هم د سپینګیرتوب. لکه چې الله جل جلاله په دې هکله فرمایي: الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبا. نو الحمد لله لپاره د نبوت او د رسالت چاره هم پیغمبرانو ته د ځواني په مرحله کې سپارل شوې دي، لکه چې الله جل جلاله د یوسف علی السلام په حق لا فرمایلی دي: ولما بلغ شده اتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. د موسی علیه السلام په حق له فرمایي: ولما بلغ شده واستوى اتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ابن عباس رضی الله عنهما فرمایي چې الله جل جلاله هیڅ نبی نه در علیګلې مگر هغه ځوانې په پړاو کې را لګلې، او هیڅ عالم ته علم نه دی ورکړی مگر هغه ته یې د ځوانۍ په پړاو کې دغه علم ورکړی دی. ابراهیم علیه السلام چې کله د بوتانو د عبادت کوونکو سره جګړه کوله، نو هغه هم د ځوانۍ په پړاو کې و، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له ابراهيم. همدارنګه قرآن کریم دې ته اشاره کړې ده چې د سلیمان علیه السلام پوها او هوښیارتیا د ځوانۍ په پړاو کې ډېره زیاته وه، لکه چې الله جل جلاله په دې اکله فرمایي: ففهمناها سلیمان وكلنا آتینا حکما وعلما. همدارنګه موسی علیه السلام د ځوانۍ په پړاو کې و چې ډېر پیاوړی ځوان و او امانت یې امانتدار ته سپارلو. همدا و چې د صالح علیه السلام لور د خپل پلار څخه غوښتنه وکړه چې هغه د خادم په توګه سره ونیسي، لکه چې الله جل جلاله په دې اکله فرمایي: قالت احداهما یا ابت استاجره ان خیر من استاجرت القوی الامین. همدارنګه یحیی علیه السلام ته هم الله جل جلاله چې کله د خطاب کولو نو د علم د ورکړې امانتې او همدارنګه د دعوت چارې ورته سپارلې، نو هغه ډېر په قوت او د ځوانۍ په پړاو کې و، لکه چې الله جل جلاله ورته فرمایلی: یا یحیی خذ الکتاب بقوة واتیناه الحکم صبیا.
دا چې د انسان د عمرونو په پړاو کې دا پړاو ډېر اهمیت لري، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم د دې بیان کړی دی چې یقینا الله جل جلاله به د قیامت په ورځ د ځوانۍ په هکله ځانګړې پوښتنه کوي چې انسان د دې څخه ګټه پورته کړې ده او که نه، او آیا د ځوانۍ څخه یې ګټه پورته کړې ده چې خپل ځان ته او خلکو ته پرې ګټه ورسوي. لکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې د قیامت په ورځ به د بنده څخه د څلورو خصلتونو په هکله پوښتنه کیږي. یو د هغه د عمر په هکله چې په څه کې تیر کړی دی، د ځوانۍ په هکله چې څه یې کړي دي، د مال په هکله چې د کوم ځای څخه یې ترلاسه کړی او په څه کې مصرف کړی دی، او د علم په هکله چې آیا عمل یې پرې کړی او که نه. د اسلام مبارک دین ځوانانو ته ډېر اهمیت ورکړی دی او هغوی ته یې بېلابېل حقونه او واجبات ورکړي دي. ځوانانو ته د حق او د تعلیم د حق او د همدارنګه د هغوی ته د واز کولو او د هغوی د ښه روزنې لپاره بېلابېل حقونه ورکړي دي. قرآن کریم د لقمان حکیم هغه کیسه راخستې ده چې د خپل زوی ته یې بېلابېل د حکیمانه خبرې کولې او په هغې کې دیني اړخونه په نظر کې نیولي وو، او همدارنګه هغې دې ته هڅولو چې سمونوالی رامنځته کړي او په اخلاقي ارزښتونو باندې ځان سنبال کړي. لکه چې الله جل جلاله فرمایي: وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم، يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله ان الله لطيف خبير. همدارنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ځوانانو سره د هغوی د هڅونې لپاره بېلابېلې چارې ترسره کړي او هغوی ته یې ډېر اهمیت ورکولو او هڅه یې کوله تر څو د هغوی وړتیا لوړه کړي او هغوی چمتو کړي او د هغوی په زړونو او عقلونو کې د دین لویوالی او د علم مینه او محبت رامنځته کړي. لکه چې د ابن عباس رضی الله تعالی عنهما څخه یو حدیث راغلی دی چې هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره یو ورځ روان و، نو هغه ورته په بېلابېلو برخو کې نصیحتونه وکړل چې په دې کې یو نصیحت هم همدا و چې د ځوانۍ څخه باید ګټه پورته کړي. همدارنګه ځوانانو ته باید ښه روزنه ورکړل شي او هغوی په تعلیم باندې سنبال کړی شي تر څو ځوانان هم وکولی شي چې د خپلې ځوانۍ حق او پور ادا کړي او د خپل علم او د توان په اندازه باندې خلکو ته ګټه ورسوي او د کار په ځای کې مسؤلیت په سمه توګه سره پر مخ یوسي. لکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم بېلابېل ځوانان په بېلابېلو دندو باندې ګمارلي وو او د هغوی د توان په اندازه یې هغوی ته دندې ورکړې وې. لکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ارقم بن ابي الارقم ته د امانتدارۍ چارې ورته سپارلې وې، او همدارنګه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اسامه بن زید ته د مسلمانانو د پوځ چارې سپارلې وې، په داسې حال کې چې د هغه عمر د 20 کالو څخه نه و لا تیر شوی. عمر ابن خطاب رضی الله تعالی عنہ هم خپل مجلس ته ځوانان را وستل او د سپینګیرو تر څنګ به یې د هغوی څخه هم په بېلابېلو چارو کې مشورې اخیستلې، او همیشه به یې دا ویل چې تاسو دې د یو چا د کم عمرۍ د دې معنی نشي چې هغې څخه تاسو مشوره وانخلئ، ځکه چې علم هر چا ته ورکول کیږي او چې د الله جل جلاله چاته خوښه شي هغه ته علم ورکوي. نو دغه په مجلس کې به ځوانان هم ناست وو چې په سر کې هم عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما راتلو چې د هغې په هکله عمر رضی الله تعالی عنه بېلابېل صفتونه کړي دي چې هغې به ویل چې هغه یو ښه ژبه او ښه او عقل او د عقل څخه ډک زړه لري. یوازې دا نه ده چې ځوانان باید خپل رول ادا کړي، بلکې په دې کې د ښځو لپاره هم اړینه ده چې هغوی هم باید خپل رول ادا کړي. د اسلامي تمدن په جوړښت کې ښځو هم خپل رول ادا کړی دی، او د جګړې او د سولې په وخت کې هغوی بېلابېلې چارې پرمخ وړلې دي. لکه چې اسماء بنت ابي بکر صدیق رضی الله عنهما به د نبوي هجرت په وخت کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او خپل پلار ته د خوراک او د څښاک بندوبست کولو، او همدارنګه له هغې وروسته بیا په بېلابېلو جګړو کې هم ښځو خپل رول ادا کړی دی. لکه چې د احد په جګړه کې هم
دا انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت دے چ عائشہ بنت ابی بکر صدیق او ام سلیم بعد جگڑے پر محل دوی پوزیانو تا او ب ورکولے ټول سنا او صفات داغ الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی او زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې شریک نه لري او زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی درود سلام او برکت دی وی په هغه او دغه پاله او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکی سره د هغه تابعداري کوي ډیرو ترنو مسلمانانو ورونو د ځوانانو واجبات ډېر زیات دي چې په دې کې لومړی دا دی چې ځوانان باید خپل نفسونه د علم او په کلتور باندې سنبال کړي او همدارنګه د نور علم د ترلاسه کولو لپاره کار وکړي ځکه چې په علم کې هر څومره پرمختګ راځي همدومره باید ځوانان هم د ودې او د پرمختګ سره دوی هم پرمختګ وکړي او نوي علوم ترلاسه کړي او د بازار او همدارنګه کار ته وګوري چې څه اړتیا لري او همدارنګه د هیوادوالو اړتیاوې باید پوره کړي او بیلابیل پروګرامونه او بیلابیل داسې چارې رامنځته کړي چې وکولی شي چې خپلو ولسونو مرسته وکړي او همدارنګه په دې کې بیلابیلې تجربې ترلاسه کړي تر څو دوی وکولی شي چې د ننګونو مخنیوی وکړي او الله جل جلاله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته امر کړو چې په علم په ترلاسه کولو کې باید هڅه وکړي لکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته فرمایلی دي وقل رب زدني علما د ځوانانو د واجباتو څخه دوهم دا ده چې دوی باید د تجربو څخه ګټه پورته کړي او تکبر نه کړي ځوانانو ته مناسبه ده چې د حکمت او د تجربو څخه ګټه پورته کړي او دغه چا څخه تجربه ترلاسه کړي چې هغوی تجربه لري ځکه چې د بیلابیلو نسلونو ترمنځ اړیکه د بشپړتیا ده نه دا چې یو د بل سره باید دوی په ټکر کې وي همدارنګه زموږ ځوانان باید تکبر له منځه یوسي ځکه چې تکبر جوړښت نه رامنځته کوي بلکې اوران یې رامنځته کوي لکه چې الله جل جلاله په دې هکله فرمایلی دي ولا تمشي فی الارض مرحا انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا همدارنګه په دې اکړه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څخه هم بیلابیل حدیثونه راغلي دي چې په همدې باندې دلالت کوي د ځوانانو د واجباتو څخه دریم دا دی چې د دین او د هیواد په خدمت لپاره باید نیتونه یو وار بیا نوي کړو انسان د خپل د هیواد او د دین لپاره باید په صداقت سره کار وکړي او خپل نیت باید صادق کړي لکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې دارمدار د ټولو اعمالو د نیت پورې تړاو لري او د هر هغه چا لپاره چې نیت کوي هماغه څه دي چې نیت یې کړی وي د ځوانانو د واجباتو څخه څلورم دا دی چې باید د چانسونو او د فرصتونو څخه ګټه پورته کړي او هڅه وکړي چې تر څو نور هم علم ترلاسه کړي او د خپلې ټولنې د ودې او د پرمختګ لپاره کار وکړي او همدارنګه هغه چارې چې دوی ته سپارل شوي دي هغه په سمه توګه سره پرمخ یوسي تر څو د خپلو ځوانانو او د هیوادونو لپاره ګټه ورسوي او د ځوانانو د واجباتو څخه پنځم هم دا دی چې د خپل هیواد لپاره باید کار وکړي او همدارنګه د هیواد او د هیوادوالو حق باید ادا کړي او هغه خاورې څخه دفاع وکړي چې دا پرې ژوند کوي او د هغې د تاریخ ساتنه وکړي همدارنګه د خپل هیواد د خدمت لپاره باید ملا وتړي او د هغې د خاورې څخه دفاع وکړي اے خدایا مونږ ته په خپل ځوانۍ کې برکت واچوي او همدارنګه ټول ځوانان د ټولو بدیو څخه وساتي او هغوی ته د دې توفیق ورکړي چې جوړښت رامنځته کړي او همدارنګه د هیوادونو او د هیوادوالو د خدمت لپاره دوی چمتو کړي او زموږ ګران هیواد مصر او د نړۍ ټول هیوادونه په امن او امان کې ولري.